أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. مخدا أجا تذكر وكل شيء د الله نه غیر نور شریکان نیولی دی او د الله په شان مینه وسره کوي. الله فرمایي دوی ته زما قوت نه دی معلوم، یقیني پې نشته دی ځکه دا کار کوي. که چېرته دوی ته پته وي چې قوت خو ټول د الله سره دی او په شرک باندې الله صح عذاب ورکوي، نو دا کار به نه کولی. بیا په قیامت کې د مشرانو د کشرانو د یو بل نه براءت ذکر کړو د مشرکانو، چې د دې د کشرانو له خپل مشرانو نه براءت وکړي. د چا د لاسه چې دوی په دې شرک کې مبتلا شوي افسوسونه به کوي، خدا به ورله فایده نه ورکوي او په اور کې به پراته وي. اوس د مشرکانو یو بله خبره هغې باندې رد کوي او دې ته ویلی کېږي شرک فعلي. د شرک فعلي رد دی هغه دا چې د الله نه غیر د بل چا په نوم باندې به یو شی په ځان باندې حرام کړلو مشرکانو، هغې ته تحریمات د غیر الله ویلی کېږي. د الله په دین کې یو شی حلال، یو سړی وایي ماته زما پیر صاحب ویلي دي، ماته فلاني صاحب ویلي چې دا شی په تا باندې بند دی، لهذا زه یې نه شم استعمالولی. یو خدای چې سړی بیماري ډاکټر ورته ویل که دې نه پرهیز کوه خو جدا خبره ده. یو داره چې ته د پیر په خوله باندې یا د چا په خوله باندې په ځان حلال شیین حرامینو دا ناروا ده، دا هم شرک دی. ځکه حلال او حرام جوړول د چا کار دی؟ دا د الله کار دی، دا د بل چا صفت نه دی. او دلته الله رب العالمین فرمایي چې دا الله رب العالمین حلال دا په ځان باندې مه حراموئ، کلو خورئ تاسو کوم چې حلال دی. مشرکان و بدی طریقه بزان حرام اول غیب ویل ک چرتا دا مونگا حلال وګړو بزان باندې او فائدت واخلو، نبی به مونږ لازم دا معبودا دا به مونږ له ضرر راي کی نقصان برای کی رانه بخفش، دا د غیو باطل عقیده و جاهلیت کې غوی د ځان نه. سوره مائده کې به راځي ان شاء الله. دا بحیره، صایبا، وصیلا او حام دا مختلف ساروی و حلال ساروی و او دا یخبت دربار و دا غیر الله دا نم دا پارا بے داغی پا نم داغی منخت وکلل بے بے نبا غی بار وڑل نبا داغی وخ وڑل او نبا تی عام خلق فیدا خستیش و سوا دا من جورانو ندا یو شرکی عملو دی مشرکانو بدا کارکو. دا غرنګ اوسم بازی خلک دا کار کوي، د بازی قبرونو په خوا کې په ونو کې ښکار نه کوي. یره کزن ته ښکار وکم دا بابا سینا چې زما الله سمات کی خبر علامات نه کی شل مې نه کی. دا غ حلال ښکار په ځان باندې حرام ګڼي دی یو بابا د وجنه، نو دا ناروا کار دی. الله چې یو شی حلال کړی به په هغه کې شکونه م کوه، بیو باغی که چی کم دی دی حرمت عقیده نساته. بعضی خلق دی تا ریاضت و یوزما پیر سرماته ویلی و خسی زیو تیاد کردی دا بنا خوری وخا بنا خوری پلانیشه بنا خوری پخپل پتا پتا خوری خلق و لگردان را ولی پیر لی اخپل خود گردان و غیخ خوری او مورید غریب تبا و برباد کیس تاخیر که دلی ونی جوش اگه توی تا سما خورا اگه تا پتا دا کدی که عقل لاغی بی پویگی او خیاریگی خخ شئینا بی بند که جلیست لیوانیشی چه لیوانیش بی بزمارا خبر منی پاگل پی پسک ہوئیگی پاگل تا خجبی سوی اغا بگر خبر منی کن
الله فرمایي دي سم کوي چې وشي ما حلال کړی دی او تی بزان حرامه یا ایو الناس خلق کلو تاسو خوره مما دا غصنا فی الارض ایچ بدی ازمکا کدی حلالا حلال طیبا پاک کم سیزون چه حلال دی و پاک دی اللہ فرمائی دا خوره تاسو دا دی مانا سا دا کلو چی دی دا وجوب دا پارا ندی چه خام خواب خوره یو شیب حلال یو پاک بی خو زما بوس نکی چه بی خوره یا بدائی چزمن په ملک وینا نه دا صرف دی اباحت د پاره او د استحباب د پاره د حکم دی معنی دا د کلو معنی عقیده وساته د حلال غنلو دی دا معنی خوري معنی دا د عقیده وساته د شی سره د حلال جایز دی حرام مې غنې دا معنی ولا تتبعوا تابع دارمک و خطوات الشیطان د قدمونو شیطان در شیطان تا بیداری دی تاسو زمانی پاک شینه حرام کړی زم په دې ملک کې خلک دي پیرانو مریدان نو دې پیرانو په پاک شینه بن کړی نو خلک راولګی دا اوس لګی دی منګکان په خوري اوس پی په خوري په شوګان په خوري لګی دی په یوزه کې چرته ټی والا چاپا غرزولې او غزالمان ټول والا چې منګکان رانی ولی او دا غینا بوفی خوراکی ته جوړ کړی دی او په سموسو کې خلک وداش مال بس بیا سموسې موږ نه خورنو سو اوس پتا نه لګی چې د کبابو کیسې دي د سموسو کیسې دي په دې هوټلونو کې څه پخې نو تاسو پتا دومره داسې عجیب دور راغی هر سړی وګی دی چې بس پیسې وګټم چې په اړه طریقې مو وګټل خلک دې منګه کان کړو کو ګنګټان کړو نو پیسې کو خو چې زمو پیسې دي دی خلک عقیده خراب شو الله پاک دې چې خلک مصالحت کړ د الله رب العالمین حلال او حرام سن اومنه به د باندې الله رب العالمین صحیح شي نه خوري انه یقینا دا شیطان لکم استاذ پر عدو مبین دشمن دې ښکارا شیطان په سړی دا کارونه کوي چې حلال در باندې حرام کې د چا د خلې د وجه نه چې پیر سي ویل یو پلانې سي ویل هغه پیر سي بخپل کار کوي ټول جاهلان دین پکې نه توحید پکې نه تقوا پکې نه مداریان دی ټول مداری توپ کړي کله به ټوپونه کړو سره ډېر چی چې لاس ولور کې خبر کې مکرن راشي یو کیمیکل دی د جبه د لاندې چې کې په تا نه چې څوک لاس ضروري هغه مکرن کوي هغه سړي به مکرن نه لایي باقي په دې ستا بدن کې د سی یو سیس پیدا شي لکه بجلی نه سره ګوتې وړي دا ټول جادوګر دی دا کرتبونه کوي شوبد بازان دی مداریان دی خلق دې پیر سیم جوړ کړی هغه پیسې ګټي ځان یو دکانداري روانه کړی دی قوم کې وکړه عقل راځي خلق ولې ایمانونه لوټ کړل دولتونه مول لوټ کړل حیا مول لوټ کړل اوس دلته علت ذکر کوي د عداوت الشیطان د شیطان د دشمنی وجه او علت انما یامرکم یقینا امر کوي تاسو ته دا شیطان بسو پبدو وینا غانو باندې چې غلطی خبرې کوي د شرک خبرې او د بدعات او د الله نه فرمانه ول فحشاء او د بی حیا کارونو شیطان دا طریقه ده شیطان چې دې سړی ته امر کوي به دی باندې چې دې با ګناونه کوي په دې شی طریقه باندې چې دې ګناونه کوي دا اقوال غلطی او افعال غلطی دا شیطان بسړی باندې دا کار کوي دلته سوء او فحشاء علماء بازي فرقونه کړی دي یو فرق دا کړی دی چې سوء نه مراد دي قولی ګناونه په خبرو کې ګنا یعنی غلطه خبرې کول د شرک خبرې د شرک کلمات د الله د نافرمانی کلمات او فحشاء نه مراد دي عملی ګناونه چې عمل کې دي ګنا دیم قول دا دی سوء نه مراد دي هغه ګناونه چ شرعاً دا غی بدی معلومه شریعت ته توجدا کار نه روا دي او فحشا غی ته چې عقل نه مغه کار نه په عقل سره دا غی قباحت او بدی معلومه ځکه به حیا کار چي دي دسی یو شی چا کې عقلی کنه او ایمان هم پکې نه او یا دا کار خنه دی شیطان بدی باندې تاسو ته امر کوي فحشا وی لیکيږي ارض به حیا کار شیطان بدی باندې خوشحالی کی دی حی وکارونه باندې وان ادا شیطان تاسو د دې خبره حکم کوي تقولوا علی الله
چتا سو جوړوي په الله باندې ما خبرې لا تعلمون چتا سو په نه پويږي دیوشي په دلیل نه پويږي ولګي په الله باندې دروغ جوړه دا کار در باندې شیطان کوي دا سې کار و مکوي چتا سو لګي د الله رب العالمین نا فرمانی نه کوي او دا څنګه شیطان در باندې دا لوبي کوي نو تقول على الله الذي نزان سات الفكار دي او دا یاد ساتي ور تقول على الله دا د شرک او د بدعت جره ده څومره شرکيات چې جوړيږي او بدعات دي د دې بنیاد سره په الله دروغ جوړول ځکه شرک چې ده دین نه دی او یو سره وي دا خو ډیر خکار دي دا خدای ولیا او عقیدت دي او فلانه دي او فلانه دي شرک لو دي شونوم کې په الله دې دروغ جوړ بدعت دے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے سنت و خلاف کار دے تو تر ثواب کار دے نو ثواب خواہی تو چی اللہ جائز کردی او حال دار چی داد اللہ دے نبی طریقہ نوا نو دائی پا اللہ بانی دروغ جوڑ ثواب مانا دار تو تر ثواب کار دے دے بدعت دادی پا اللہ دروغ جوڑ چی تو اللہ پی مالا اجر رکی ثواب او حال دار چی اللہ پی عذاب رکی و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل اللہ دیکھ رد دے پا دلیل دے مشرکان باندھو چھ دیوئی یرا بس منگا صرف دخپل مشرانو پا لارو پسی روانی او بس صرف دخپل اکابر و خبر منگ منو داغ شرکی تقلید دے بس آغا کئی لگی ہے دے مشر خبر تلین چھ سما دا کوران دا غور پسی روان دے بی دلیل غری ندیو جن اللہ فرمائی چ کله دوی ته دعوت ورکړی شي دې اتباع ما انزل الله چې اتباع کوي دا غاسه چې الله نازل کړی چې کوم کتاب دی او دا غي شرح د سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ندی وینا نام صرف د مشرانو په لار بسیزو دا غي تابع دی کو ټیک دا د مشر خبره او منا خو اولی وته په قران او حدیث پیش کړه د دې مطابق علی الراس والعين سر سترګو قبول ده او کړه دې خلاف و نبی ایما مانا سره د ادب نه پرې ده مشر ادب په خپل ځای د احترام نه مونږ کوو خو به دلیل خبره مونږ نه مانو او کنزل به مونږ نه کوو ګستاخی به مونږ نه کوو دیو جنتا تفسیر بحر العلوم کې سمرقندی سے د لیکلې دي او ابن عطیه رحم الله لیکلې دي په المحرر الوجیز کې چې دا آیت چې کوم دی په دې آیت کې رد دی او تقلید باندې چې مشرکان لا لګي دي د خپل مشرانو به دلیل خبره منلې تقلید هم دي ته چې د خپل مشر به دلیل خبره مانی قبول قول الغير بلا حجه تقلید دي ته احناف علماء دا تعریف کړي نورم کړي قبل ول دي د قول د غیر د بل خبره منل او بلا حجه به دلیل ولا مانی دلیل ته نه غواړي ته نه مړه مشرانو چا دلیل غوښته نه دا ناروا کار دی دا غرنګ قبول قول من ليس قوله من احدى الحجج بلا حجه دی بل تعلیم قبول قول من قبل ولد وینا دا غچا ليس قوله من احدى الحجج چې دا غ قول نه دی یو د حجتونو نه یعنی حجتونو اصلا نه د کتاب نه نه د سنت نه حجت زنيشت دا غ قول حجت نه دی او د قول ته اخلي او بلا حجتين يا اخلي بلا حجته قبول قول من ليس قوله من احدى الحجج بلا حجه دي تقليد دخل به دليل خبر يا اخي او دي تقليد طول ائمه مزمت کړي یو امام غرداني دی ولتا سن شي ثابته ولا دا خاص یو تعصب کې خلق راش بډيري خبرې کوي لګي تقرون هم کوي خلينه زګونه را بيږي لګي او نور کته وګوري یو امام هم چاته دانی دی ویلي ګوره چې زما تقلید وکړه کدا ټکه تا پیدا کړي موږ راوړو چې موږ یې مو وای یو امام هر امام دا وای بھئی هغه صفه زیزا چې کم صفه دا ټول علما تری چې کتاب او سنت حقیقت په لغاړه خلاصه کړی دا د الله ولی امام ابو حنیفه رحمه الله دا د الله دی ویلي الله رب العالمین دا خلینا د شیخسته خبره راوخ کړي چ سبا قیامت کی دا غاړه آزاد اوس کتور بس بی دلیل روان داستا ګناه هغه خپل چې مخامخ وته کم شاګرد کې ناسته امام ابو یوسف رحمت الله علیه او اړخته کې ناسته امام محمد رحمت الله علیه چې فقها احناف ته صاحبین وي
اغي دوانه منی کړی زماره خبر باندې لیکل کی دې شي زنن یو خبر پرای باندې وکم سبب دې زرو جو کوم کما ته دلیل لا ورس زګه زمو اجتهاد یم په اجتهاد یو خبر کوم کا امام یوسف سے تی ویلی کنا ویحک یا یعقوب د دې امام یوسف رحمت الله علیه نو یعقوب ویحک یا یعقوب یعقوب خوارش زما هر خبر منی کا انی انما انا بشر زګور یو انسان اقول قولا اليوم زنن یو خبر کوم وارجعه عنه غدا سبب زدا غین رجوع کوم چې کلمات دلیل الله ورسه معنا دا نن به قول کوم خو په اجتهاد به کوم مجتهد اوچت انسان خو مجتهد په باره کې خدای الله نبی هم ته ویلی کنه چې کله به حق تر سی کله به سکیږي خطا کیږي به اوس کته د مجتهد خطای نه مانی او ته دا وی چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یا امام مالک رحمت الله علیه امام شافعی رحمت الله علیه امام احمد رحمت الله علیه دا نور بزرگون امامان چې تیر شوی بالکل دا نه دي خطا شوی نو دا د نبی صلی الله علیه وسلم د حدیث به سمات لا بده دا په دې حدیث تکذیب تا و د الله نبی خو دا به کله خطا کیږي کله به حق ترسي او ته چې بیخ نه خطا کیږي نو پیغمبر خطا کیږي او ته نه خطا کیږي د الله نبی چې حق ته ورسي دی دبل اجر الله ورکړي او چې په مسله کې خطا شه بیا یو اجر شته دی د امام لپاره د مجتهد لپاره بیا الله یو اجر ورکړي اجر په صبر کوي دا ځاني د قصد نه دی خطا کړی اجر په دې ورکړي چې غریب خپل خواري وکړل وکړل خو چون کې دلیل وته پیدا نشو موجود خو ذهن یې په معنا رسېږي کله کله د سی چې دلیل موجود وي او انسان پیدا نه کی اوس بلی کتاب کې ګرځم په خبره بس پیدا به نه کوم او کله کله د سی چې دلیل وته معلوم وي یو وخت مطالعه کړی نه پاغه وخت چې کله دې فتوا ورکې ییر شي انسان کمزور دی ادم علی السلام نه خبر ییریږي ټول انسانیت لار دی نو مجتهد نه بنېږي حدیث کې راځي وایي بدی انسانانو نسیان ذکر راځي دی په پلار راغلی نسیان الله فرمایي قران کې فنسي ولم نجد له عزما ادم عليه السلام خبره يرا شو او بعزم او د قصد يغونه ونخړل د قصد فقد الله حكم نما توقع خبره يرا شو د عمر فاروق رضي الله عنه باندې اوچت انسان چې د امت دومره لوی عالم دی چې د الله پیغمبر دغه په باره کې خوب لیدلې ده د عمر رضي الله عنه د علم په باره کې د الله نبی خوب لیدلې ده پیغمبر خوب وحیده چاغه د پي ولا حديث د رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای ما پي وسکل او دومره ډیر مې وسکل حتا اني لا ارى الري في اظفاري دومره ډیر مې وسکل چې زما دي نوکانو کې د پي هغه مولواله ما تخکار شو دا د خوب قصه ده خوب کې نشنا حالات را دي وې بیا چې ما نه کم پي پاتې شو ما عمر له ورکړه رضی الله عنه ما د خطاب بچی د توس کنو عمر رضی الله عنه وسکل صحابه یې د الله نبی د دې استاذو دی خوب تعبیر څه دی و علم معلومه شو چې عمر رضی الله تعالی سوال کړي ډیر وی علم او هغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې کله د الله نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو څومره جذبه کړه د ډیر جذبې د لاسه د جذباتو د لاسه هغه حواس کار پرې خو ده تورې راوخ کله کچانه می واورې چې د الله نبی وفات دی سربت قلمو ا دل ملاقات تله دی او بس الله سره صدرا سره خاموشي پیراغله ده اغه نه ساخه تله ود الله نبی صلی الله علیه وسلم وفات شوه عمر زمان باندې خبري او جلالي کې پیه تراغه بالکل دا خبره نه شو برداشت کول چې کله ابو بکر صدیق رضی الله عنه را او ټول صحابه کې نه وتا شو کې نه دی اوسو خبره کو نو عمر رضی الله عنه ته تم کې نه اغه نه کې نه او مخ خپل جلالي انداز کول ملګر ته عزت پرې دی دا خپل شان سره دی دا پرې دی خو تاسو کې نه چکیناسته ابو بکر صدیق رضی الله عنه خطبه شروع کړه د قران عمر تم یاد دی رضی الله عنه دی وخت زین کی دایته نه نشته دلته علما دا معلومه کله کله عالم باندې دسه حالت راشي ډیر غم حادثه یو فکر ډیر غوسه دیو جنا ادب هم داري چې په غوسه کې په سخت لوګه کې او په حالت د تشدد کې او د غرنګا چکله تا باندې ډیر غټ ټینشن لوانی فتوا بنور کې عالم لپاره دا دب فتوا ډیر په تحمل حالت کې ورکې عمر رضی الله عنه په خپل فرمان وې زمان دا الله په ذات پسند چکله د ابو بکر صدیق رضی الله عنه د خلی نه ما دا ایتونه واورې ده چې وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. محمد صلى الله عليه وسلم قال لا يا رسول الله أنا ما أخبر رسولان تير شيء دا رسول بسبا وفاة شيا والمشركان دا لاسا شهيد كلي شيء تاسو بدين فريد عمر رضي الله عنه قال يادو كانوا ياد يادو خدي وقت زيننا قوت وش أبو بكر صديق رضي الله عنه ولا وسط هذا زين كرا تازر الله أكبر دا عمر رضي الله عنه خبو كار بري خالد بخبل أكيد ناس يخ بخش شو بس دا الله نبي دنيا نلار كلا كلا ديسي كي عمر فاروق رضي الله عنه مجد شخصية خد الله دا نبي صلى الله عليه وسلم دا محبت دمر غالبه او جذبات تسي حتى ورسيره جزيهن يتنوات اغا يتنوات انك ميت وانهم ميتون اي نبي تاسو باني من مرق رازي بدي مشركان من مرق رازي دا يتنوات كلا ابو بكر صديق رضي الله عنه ولو استنى دا غزيان بكاو امام ابن تيمية رحمه الله فدي باني مستقل يو كتاب لك لي رسالة دا وڑا زان لي ضرور بيداك مفيد رسالة خاص كر علماء دا پار رفع الملام عن الأئمة الأعلام بورتكول دا ملامتيا دا إمامانونا إمامان ملامتنا يو إمام مجتهد چه بيو مسألة كي خطا شو نبا پاغ بسرا دي بده وي نبا گستاخي كي أو نبا آغا ملامتا كي دا إمام ابن تيمية رحمة الله عليه بيارا لگه دل دل أو پخبل دي كتاب كي يو لس عزرنا غط غط پیش کرده چه إمام و مجتهد ولي خطا كي دا وجهي دا وجهي دا وجهي دا وجهي عذرني ولا غير شاول الله رحمة الله عليه رأى لقيد الهدى أغي بحجة الله البالغة كي بينزع عذرنا ذكر كرده بينزع عذرنا دي جي يو إمام ولي بيو مسألة خطا كي مجتهد خطا مشي بيو مسألة أو دا الله رب العالمين دسي وناشنا فضل ده چي يو مجتهد خطا شنو بلباغ مسألة كرده دين محفوظ ده دی وجنا تقلید نه پکار تقلید کی کته په یو امام پس یو خل نه دا بس سمي خبري سبا خطاي نه ته خطا او سمي ټولي به معنی چې کله ته تقلید نه کې بلکې ته چې زه حق طلب غارم تعصب نکم دا ټول زموږ امامان دي ټول سره موږ مينه کو او ټول سره محبت کو دا سلو وړ زموږ دي سر تاجونه دي زموږ دي اسمان ستوري دي ازم غستر ګتور دي دا ټول نو به فائدہ اخلي ځکه کله یو مسله کې امام ابو حنیفه رحمت الله له په حقي امام شافعی سے بم کے خطا شے اس کا تو امام شافعی سے تقلید کے پا خطا کے بارے سے ور روان امام شافعی سے مثلا یہ مسئلہ کئی داغ پر مسلک کی نماز پخی موز نہ بعد مسواک وال نشتا پر وجہ کی دلیل پیشتا نہ بی دلیل خبر غٹ خیر نہ محروم کی دغن امام شافعی رحمت اللہ علیہ پر مسلک کے دالا چہ سر مسح دا یو ختم سر دے چہ بدی یو ختم ان مسوا کم مسوا شو دا مسئلہ څنګه کمزوري د امام ابو حنیفه رحم الله رای دار چې پسلورما هیڅ د سر باندې ما سوا کړ ربع الراس باندې نبی او ش دونه مسئلے کمزوري دي چې حدیث ته وګور حدیث کې دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټول سر باندې ما سوا کړل د مقدم الراس نبی شروع وکړل د سر د مخ نه تر مؤخر الراس کور به ورسله بیرته لاسونه راول دي وخت کې د سې چې په یو مسله کې یو امام خطا یې په بل مسله کې په حق یې نمنګ سلو روانه مانو دیو جن دا تعصب ذهن باندې جوړه چې صرف یو دایره کې ځان وردن نه کې باقي ټول امت نه ځان محروم کې دا غیدا خیر نه دا علما دي یا امدي مجتهدین ټول نه فائدہ واخله ټول زموږ دین مشران دي د دې مثال خو نسیو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه امام احمد امام شافعی امام مالک رحمهم الله لکه دا چې هو یې دا غټ غټ مدرسې وي وسو په سیمه نشي دا مدرسه صحیح ده او بل غلطه ده نه دا مدرسه د دین خدمت یې کړې نو کومه خبره پکې خطا وا ابو منفرد او رحمت الله علیه به دا غید نوم سره وایو چې الله دې رحم وکړي ځکه مجتهدین او الله ول اجر ورکړې ده او دمر انتهایی په هغه کې هغه تقوا وا او د الله غیر پکې وا چټول دا ویلې چې لکه ګوره زه که په یو خبره کې خطا شم په دې خپل جون کې مزه دا غینه بریم او پس د مرګ نه بریم امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایل زما یو قول ک چرته د کتاب او سنت خلاف راش بدی دیوالی ویل سمره صفه خبره کړه دا څنګه چا ورته ویلې
چې یو طرف ته حدیثي بل طرف ته تاسو خبرې یو ترکو قولي لقول رسول الله صلی الله علیه وسلم زما قول به پرې دی لپاره د قول د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې حدیث راغی زما په خبره سکه ويجيك يوتر تستاز خبري بلتر ترى صحابي ويترك قولي لقول الصحابي ده صحابي ده بارم زمان خبره بريد صحابي غزم نوچت بمرتبك او اذ باتي جدا نور علماء منغم انسانان واغم انسانان دي ديك بيت بخبل انتخاب كوا اغم علماء دي منغم علماء بيابك بخبل تقورا چه كما خبره راجحوا او تعالى الله دون پوئی در کلی پا عربی خب وئی دی کتابون اور پسیو گورا تحقیق وکا اللہ بس لازین بدے گی کولاو کی تعصب دی باب کنے دے بکا نا اللہ رب العالمین فرمائی اتباع ما انزلو کئی خبر دی زیکوا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ كَلَجِئُ وَإِلَيْ شَبِيْتَا اتَّبِعُوا تَابِدَارِ وَكَيْ مَا انزَلَ اللَّهِ دا اغسا چا اللہ تعالی نازل کردی دی ما انزل اللہ قرآن دے او دا غی شرح دا حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قالوا واذا مشركان جننا بل نتبع بل كم خطاب ذلك وما ذا طريق الفينا عليه من منذلف غيبان يا با انا خپل مشران خپل مشران چې په کوم طریق منذلف بس موږ غيب پسيزو اوسم خلق دي سوي چې موږ مشران او زموږ کابر سوي موږ غيب پسيزو دا خبره خطا ده زموږ الحمدلله موقف ښکار دي ته په دې موږ نشو ملزم کوله دا الزام ته موږ نشي لګول دا انسان به تبه موږ علا لګی چې موږ وایو چې موږ به د تقلید کوو نو که دا مو یې نو بیا سعید بیا راته ووایه چې ولې ته خدای د تقلید کوې هذا وګوره د دې سي لیکلي دا ستا عقیده ده یا دا ستا قول دی بیا ته ما باندې الزام لګولی شي او چې کله زه وی چې بهی موږ اصل دین زموږ کتاب او سنت او حجت زموږ دقه دی او علماو ټول احترام کو او ښه خبر او حق خبرې اخلو که هر څوک دی او چې خطا خبره ده که ارسو ده نیه خود پا دی که توسوه دی که تا پا ما من سیل زام لگه دی وجن اللہ فرمائی دوی گوره دی خبر مشاران و تابیداری که اولو کان آباؤهم دینا مراد گوره داده خاندانی آبا ندی مراد پلارو نیکا دینا مراد مذهبی پیشوایان دی دلتا خبر مشاران چو تو یا کابر اولو کان آباؤهم اگر کود دی دا مشاران لا يعقلون شيئا جنبو يدل بيوسيز الدين مان دي ولا يهتدون او ناوي هدايت من دون كيو لا يعقلون شيئا ما نادر چ پيو مسله کي داوي عقل تا خبر نه پريوتي خطا شو او نه هدايت تورس هي خطا او بي امر بس دي ور روان ندا كار نه دي بكا ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع وزدلتا الله رب العالمين حال ذكر كي داغا كسام كافران دعوت تكيد او په خبر نه پویدل دي ته خبره کېدل نو نه پویدل نه پویدل معنا دا نه دي چې کني عقلي کار نه کوي معنا دا د خبرې ته توجه نه کوي دا خبره په اثر نه کوي فائدہ ولا نه ورکوي مثال الله ورکوي وإذا سلك مثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء مثال دې سره کې سره چې وي هغه چاته هغه ساروته چې خبره نه اوري اسی بلنه او چغه اوري په خبره نه کوي په کوم جواب باندې ساروي نه کوي خاصه په اوازونه باندې کوي نه الله فرمایي دین د قشان ساروي دې ځان جوړ کړي د خپل مشرانو د خبرې په حقیقت پويږي نه خو بس چې څو ته وي هغوی هغوی پسې ور روان دی ته سارو په شان دی او که ته ورته خبره کې په دلیل نو ستا خبره نه اوري او د مشرانو بې دلیل خبرو پسې ور روان دی بس په ظاهر باندې دوکه کېږي الله فرمایي ومثل الذي او حال دغه کس ومثل الذين او حال دغه کسانو کفرو چې کفر یې کړی دی کمثل الذي په شان د حال دغه کس دی ینعقو چې هغه چغې وایي بما وصاروا لا يسمعون شغنا ولا الا دعاء مگر بلنا ونداء او چغا معنا دا څنګه چې ساروی په خبره نه پوي صرف اسی आवाज اوري دا شان ته دا سره د مشرانو په خبر او داغي په حقیقت پوي غينا او په دلیل هم نه دی پویا خو بس اسی په ظاهر ای دوه کتی ګور په سر روان دي او فلانی سی ویلی دي الله فرمایي دا خو دې تلک ساروی چې اسی هغه ته आवाज کیږي په اوشه لاره چې आवाजونه ته کیږي کنه به ساروته
نور د خبرې په حقیقت نه پوي که پښتو یا بل ژبه ته به پنه پوي او هغه خپل اواز دی چې وته کې بس نور بدین نه پوي دا سکیږي لګیا د قشان حال دی روي دین دا مثال وي د داعی دی دا هغه داعی چې دعوت کوي د کافرانو ته نو معنا دا د داعی د سیدی لکه شپون کې او دا خلق چې دا چاله د دعوت ورکوي دا د سپیر کې ساروي د کافرانو نبی دا د ومثل الذين ومثل داعي الذين مثال د داعی چې دعوت کوي چاته هغه کسانو ته کفرو چې کفر یې کړی دی دا د سیدا کمثل الذي په شان دا کس ينعقو چې چغې وي بما غصارو ته لا يسمعو چې سناوري إلا دعاء ونداء مگر چغو مگر بلنا او چغا بس نور نکوئی کی خبر ابا معنا فائدت نه ای دا کافرم د داعی خبر چ واوری د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یا یو صحابی ته دعوت ورک یا دی وخت مسلمان یو زدی کافر ته دعوت ورک لدی سیده بس لکه سارو ته چاسی आवाज کی د خبری په حقیقت نه پوی سمون وی کان دی د حق دا ورېدونا بکمن گونګیان دي د حق د ویلونه عم یو نړاند دي حق ته د نظر کولونه فهم لا يعقلون نبي د عقل نکار نه اخلي يا ايها الذين امنوا دا اوس خطاب خاص د مؤمنانو ته مکه وی يا ايها الناس كلوا مما في الارض حلالا طيبا اوس مؤمنانو ته وی كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله دي ته لیکي خطاب خاص بعد العام مقصد په دې کې مې رد شرک فعلی یا ایو الذین آمنوا ایمان ولو کلوا تاسخرین من طیبات ما د پاکو هغه خوراکونو نه رزقناکم چې موږ تاسو ته درکړی دي د دې مبارک عقیده وساتئ چې دا شی پاک دی الله حلال کړی دی وشکروا لله او شکر کوئ د الله لپاره الله دې نعمت درک خپل رزق درکنو د الله شکر وکاو کنه یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مرګری کجوري وخړلې ته سوري لاندې کېناست کجوري وخړلې او بیا ورپسې وسکل وګوره دا د الله نعمت دی او لا تسالن يومئذ عن النعيم خامخا به تاسو نه قیامت پر د نعمتونو ته پوس کېږي د دیوم کې شکر یو باسه چې شکر دی ویست بیا الله رب العالمین تاسو سره دا غي حساب نه کوي اچنا شکر دی وکړه به ګوره خبره سخته ځکه الله یو شکر لله د رزق نه پسې شکر یاد کړه ان کنتم ایاه تعبدون کچرته تاسو خاص الله لپاره بندگی کوونکی آیت اشاره ده دیتا چې د نعمت الهیه صحیح استعمال چې د الله نعمتونه دي صحیح استعمال کړو شکر دی وکړو په هغه باندې دا د من افراد العباده دا د عبادت د افرادونه ده تذل بندگی وکړه.